السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو دوستانو، امید دی ټول براترک روغ جوړ او د صحت او عافیت جامه به پرتن لرئ. ورور مې عبدالمالک تکل په خپل هلال تکل سکل د یوټیوب چینل کې تاسو ټول ته هر کله یو ښه راغلاست. موست ویلکم. ملګرو دوستانو، راغلی ما نن په دې ویډیو سره چې د کمپیوټر څخه خو انډراید موبایلونو ته میموري کارډو ته دې ته شیان لیږل ډېر اسانه او ساده دي. خو څنګه کولی شو له کمپیوټر څخه یو ډیټا، یعنی یو ویډیویي ډیټا، دغه شانه کې تصویران، دغه شان فایلونه څنګه کولی شو له کمپیوټر څخه آیفون ته خپله ډیټا ولیږو. صحیح ده. نو سټپ بای سټپ ډېر اسانه طریقه درته ښیم. نو تاسې اړتیا نه لرئ که چېرته په خپل کور کې کمپیوټرونه لرئ، تاسې اړتیا نه لرئ چې بازار ته لاړ شئ او هلته خپل آیفون ته ډیټا واچوئ. نو راځئ دوستانو په ویډیو سره شروع کوو. لومړی به تاسو راشئ دوستانو، خپل د کمپیوټر وای فای چې کوم ده، خپل د کمپیوټر وای فای دا به خپل د کمپیوټر سره وصل کړئ. یعنې د موبایل ډیټا به خلاصه پرېږدئ او وای فای چې ده دا به د کمپیوټر سره کنیکټ کړئ. لکه څنګه چې زما هغه کنیکټ شو دلته تاسو ته ښکاري. صحیح ده. دغه د زما آیفون موبایل چې دی دا د ډیل سره کنیکټ شو. نو اوس به تاسې راشئ دوستانو کروم بروزر ته. کروم بروزر ته چې کله تاسې راغلی، په سرچ بار کې به تاسې ولیکئ صحیح ده آی ټولز دا به سرچ کوئ. صحیح ده. دا چې کله تاسو سرچ کوئ، دا لومړنی اپشل چې کوم ویب سایټ تاسو ته راځي دا یو اپلیکیشن سافټویر دی. کله تاسو ډاونلوډ کوئ دا به انسټال کوئ. اوس به راشئ په نیو ټاب کې به یو بل سافټویر دی هغه به ډاونلوډ کړئ. صحیح ده. چې د آی ټون په نامه باندې دی. صحیح ده. آی ټونز او دغه د ایپل آی ډي اپیشل کوم ویب سایټ چې دی دا دوه دانې ډاونلوډ آی ټونز فار وینډوز دا به تاسې ډاونلوډ کړئ. دا چې کله ډاونلوډ کړئ دا به هم تاسې انسټال کړئ. نو دا زیاتره دلته ګورئ په مایکروسافټ سټور کې پیدا کیږي. نو که چېرته تاسو په خپل کمپیوټر کې 10 وینډو لرئ، تاسو کولی شئ مایکروسافټ سټور هم خلاص کړئ او دلته چې وکړئ دغه 10 وینډو کې دغه آی ټونز سرچ کړئ. تاسو ته به چې کې راواخلي. ګورئ لکه څنګه چې زه سرچ کوم نو دلته به ماته چې وکړي آی ټونز به ماته اوس راخلاص کړي او ما سره الریډي چې دی مخکې نه را سره انسټال دی. صحیح ده. مخکې نه را سره انسټال دی. دغه تاسو ته ښکاري آی ټونز دا دی. صحیح ده. دغه شکل لري. دا شکل لري. دا ما سره چې دی انسټال دی. انسټال دی. دلته به ماته اوپن ولیکي. نو دوستانو اوس راځم څنګه کولی شو دغه ډیټا چې ده دا د کمپیوټر څخه موبایل ته ولیږو. تاسې به راشئ دوستانو په لومړي سر کې. صحیح ده. په لومړي سر کې به تاسې راشئ دغه خپل آی ټونز چې دی آی ټونز دا به تاسې راخلاص کړئ. دا چې کله تاسې راخلاص کړئ تاسو ته به داسې یو صفحه شي. په لومړي کې به تاسې راشئ چې به وکړئ دلته به راشئ دغه اکاونټ اپشن ته. اکاونټ اپشن ته به راشئ. دلته یې ماته ساین اوټ لیکلی. صحیح ده. دلته به تاسې چې وکړئ دغه خپله ایپل آی ډي چې کوم ده ایپل آی ډي دا به کمپیوټر کې په دې آی ټونز کې چې ده راخلاصه به کوئ. دا چې راخلاصه کوئ دوستان تاسې به اوس څه شی وکړئ. بله مرحله چې ده بله مرحله په دې کې دا ده چې خپل آیفون چې دی دا به په کیبل باندې خپل آیفون به په کیبل باندې د کمپیوټر سره وصل کړئ. صحیح ده. لکه څنګه چې زه وصلوم دغه دی. ګورئ ما وصل کړم. دلته به تاسې څه شی وکړئ دغه دی وصل شو. دلته به تاسې څه وکړئ را به شئ دوستانو دلته ګورئ دغه د موبایل کوم نشان چې تاسو ته ښیي په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دې باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دوستانو دغه دی زما د آیفون ټول ریکارډ چې دی دلته شته. صحیح ده. دلته به تاسې راشئ دوستانو اوس څه شي د مووي اپشن ته. مووي اپشن ته به راشئ. دلته ګورئ دلته تاسو ته ښکاري چې دغه دی دا څومره ډیټا چې دا زما په آیفون کې پرته ده دا ما د کمپیوټر څخه راړولې ده. صحیح ده. یعنې بې شمېره بې اندازه نو ډېرې دي. نو دا به تاسو څنګه راړوئ دوستانو. تاسو به راشئ دغلته په دې مووي اپشن باندې به داسې کلیک واخلئ او وبدرېږئ. صحیح ده. دلته به بېرته راشم د اټومیټیکلی انکلوډ په دې باندې به زه کلیک واخلم. صحیح ده. دې باندې چې زه کله کلیک واخلم دلته به تاسو راشئ برسر ته دغه پایل ته چې راغلی دا ګوره که چېرته تاسې یو ویډیو دې ته راړوئ نو ایډ فایل ټو لایبرري دا به کلیک کوئ. او که چېرته ټول فولډر راړوئ ایډ فولډر ټو لایبرري نو دغه باندې به تاسې کلیک واخلئ. دغه باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ زه راځم دلته ګورئ پی سي ته ما کلیک واغستو. دلته د کمپیوټر اپشن ته زه راغلم. صحیح ده. دلته به لاندې لاړ شم. دا ګورئ دا لوکل ډیسک ای په دې باندې به زه کلیک واخلم. صحیح ده. دې باندې به زه کلیک واخلم. دلته ګورئ دغه به راشم آل ویډیوز ډیټا ته. صحیح ده. ګورئ دلته به زه راشم. دلته چې کله زه راغلم ګورئ زه غواړم چې لکه مثلا
دغه ټیک ټاک چې کوم دی ټیک ټاک فولډر دا سلیکټ کوم او خپل آیفون ته ولیږم. نو په فولډر به تاسو سلیکټ واخلئ او دا سلیکټ فولډر دې اپشن ته به کلیک ورکړئ. دې اپشن ته چې کله تاسو کلیک ورکړئ دوستانو دلته به لومړی یو پروسیسینګ تاسو ته شروع شي. پروسیسینګ به شروع شي، دې ته به لږ صبر وکړئ چې دا کرښه څه شي، دا کرښه د پروسیسینګ ورسیږي. صحیح ده، دا د پروسیسینګ کرښه چې کله ورسیږي زه تاسو ته نور پروسیس هم درښیم. دا ویډیو لږ سکیپ کوم چې دا پروسیسینګ ورسیږي. ښه دوستانو هغه خو وشو. صحیح ده، زه به اوس راشم ګورئ دغه اپشن به دغه شانه کې تاسې اټومیټیکلی انکلوډ دا به په دې باندې به تاسې کلیک واخلئ او دلته به آل انتخابي. صحیح ده، دلته به زه اوس راشم دغه SYNC چې تاسو ته ښکاري ده دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دې باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دلته به تاسې څه شی وکړئ، دلته به لږ صبر وکړئ. دغه د دوستان تاسو ته ښکاري 150 ټیک ټاک چې کوم دي دا زما کمپیوټر آیفون موبایل ته روان شو. دغلته تاسو ته ښکاري. صحیح ده، دغه وګورئ 150 ټیک ټاک دي او دغه د شل پکې ورسېدي 21 او داسې روان دي. صحیح ده، دا به په دې سلسلې سره پوره ورسېږي. دا چې کله پوره ورسېږي دوستانو صحیح ده لږ صبر ورته کوو چې دا ورسېږي. دغه د 13 ته ورسېده او دا چې ورسېږي نو زه به تاسو ته وښیم چې دغه سره نوره کومه طریقه کوله غواړي دا یو ځل کمپلیټ شي. صحیح شو، دغه دی ګورئ 215 ته ورسېده او دغه دی بس کمپلیټ شو. صحیح شو، کمپلیټ شو. دغه د دوستان دغه ګورئ دا کاپي چې ده دا کمپلیټ شو. دلته به راشو ګورئ پرې ساین ان باندې به بیا کلیک واخلئ. دا به تاسو څه شی کوئ، ایکس بیا کوئ. دا چې ایکس کوئ دلته به په ډن باندې کلیک واخلئ. په ډن باندې کله تاسو کلیک واخلئ دلته به راشئ خپل آیفون موبایل ته. آیفون کې به دلته راشئ مووي ته چې کله راغلی دلته به دا اټومیټیکلی چې دا به ختم کړئ. نو ټوله ډیټا چې ده په فولډریز شکل باندې به دلته راغلي وي. صحیح ده، دلته چې تاسو ته ښکاري ټول ټیک ټاک زما دلته راغلي. صحیح ده، دغه دی ګورئ ښه په ثبوت سره. صحیح شو، دلته به تاسې څه شی وکړئ، دلته به تاسې راشئ 21 ټیک ټاک چې دي دا به زه اپلای کړم. دا چې مې اپلای کړه دلته به زه څه شی وکړم، دلته به لږ صبر وکړم. دغه د دوستانو اوس صحیح شو. صحیح شو، دلته به راشئ په دې ډن باندې به کلیک واخلئ. ډن باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ تاسو کولی شئ خپل آیفون موبایل چې دی خپل آیفون موبایل اوس وګورئ. ګورئ دلته زه راځم دې مووي ته. دغه د دوستانو تاسو ته ښکاري چې اخرنۍ 21 ویډیوګان چې دي وایي اخرنۍ 21 ویډیوګانې ورله راغلي. صحیح شو، او ټوله ډیټا زما چېرته ښیي، زما دلته ښیي. ټوله ډیټا زما د کمپیوټر درسونه هر څه چې دي هغه دلته شته. صحیح ده دوستانو، په همدغه طریقې سره کېږي له کمپیوټر څخه د فایلونو ټرانسفر آیفون ته. دوستانو ویډیو همدومره وه، تر بلې ویډیو سره مخکې کېږم تاسو ته راځم. تر هغه مې په بخښونکي الله سپارم. ښه وخت ښې شېبې ولرئ.